جنوبي وزیرستان وانا بازار کې د یو غیر سرکاري تنظیم داخله مهم په لړ کې لاریون ترسره شو چې پکې ایډیشنل ډیپټي کمشنر ډي پی او د سکولونو ماشومانو او ګڼ شمېر خلکو ګډون لرلو. په لاسونو کې یې پلیکارډونه او بینرې وې. دوی وویل چې زموږ خلک باید تعلیم ته پام وکړي چې په سیمه کې د نارینه او زنانه زده کړې ته وده ورکړي. میز علاقه د تعلیم نه پوته وي ویسه میز والدین ته او د کمیونټي ته دا پیغام دی چې خپل بچون په سکولونه کې داخل کوي، تعلیم ته وکړي، دا ته توجه ورکړي او صحیح تربیت کوشش وکړي. واک سره به په عوام کې په خلکو کې یو آګاهي راسي، چونکې تعلیم یو بنیادی اکای ده د یو معاشرې چې کوم د ترقي په تعلیم کې پنها ده چې یو معاشره څومره تعلیم کې مخ شوي د هغې ترقي زیاته وي. د نه علاوه موږ به کوشش کوو لګیا یو چونکې نوې ضلع ده او دې کې موږ میټینګز هم کړي دي چې دا سرکاري سکولز موږ چې کوم دا پرایویټ انسټیټیوشنز دي د دې برابر راولو. استادانو زیاته کړه چې تعلیم رڼا ده، ترلاسه کول یې په موږ باندې فرض دي. د تعلیم د لارې موږ پرمختګ کولی شو. هر کل یو کمپین وي ماس انرولمنټ یې مقصد دا وي چې په معاشره کې څومره بېروزګاره وړکي دي یا په کومه ګالۍ کې داسې کوي دی چې سکول نه پوته دی، تعلیم نه کو. میش کوشش دا دی چې د واک په ذریعه باندې دا کمپین په خلک د اویرنس راولي چې خپل بچو سکولونه ته داخل کړي. قوم ته او هر پیرنټس ته موږ دا یو پیغام ورکول غواړي چې صابونه هر بچای هر بچای دا په سکول کې داخل کو، څوک د سکول نه بغیر پوته نشي. میشن دی او دا نارادو چې هر بچای هر بچای دا په سکول کې. ګډونوالو وویل د سکول داخله کمپاین مقصد خلکو ته ښودل دي چې که چیرته تاسو کامیابي غواړئ خپل ماشومان زده کړې لپاره مکتبونو ته ولیږئ. نورعلي وزیر، وحدت نیوز، جنوبي وزیرستان، وانا.